او پرې چې لکه خلک سره دیموکرات شي درنو افغانانو لکه څنګه چې ګوري د پاریس زړه د اپل ټاور ته مخه مخ چې کوم ځای ملګری عکسونه اخلي افغانان اکثره په دغه ځای کې موږ ځای نیولی دی د پښتون ژغورنې د لاریون دپاره هغه ملګري چې موږ ګوري هیله کوم چې زموږ غږ د ویډیو شیر کړي ځکه دا دومره مهم ځای دی چې دلته د دنیا د ګوټ ګوټ څخه خلک راځي او موږ به د دنیا ګوټ ګوټ ته د پښتون ژغورنې تحفظ مومنت غږ رسوو نو دا یو ډیر مهم ځای دی او زه د خپلو ملګرو نه مننه کوم چې دغسې مهم ځای کې دا داسې اسانه کار نه دی ملګرو ډیر زحمت کړی دی نو اوس انشاءالله موږ راغلي یو دغه دي ملګري را روان دي په درې بجې کېږي اوس دلته یو نیم بجه ده هغه کسان چې مونږ ګوري لایف یغونه هیله کوو چې راشي او لاریون اوسه پورې شروع نه دی خو یوازې مونږ ملګري کسان راغلي دي چې تیاری ونیسي او تاسو لیدونکو څخه هیله کوم چې دا ویډیو شیر کړئ تر څو هغه کسان چې اوسه پورې خبر نه دي یا پر الارو دي دغه ځای ته دې راشي خپله دغه ځای چې دوی ویډیو کې وګوري پوهیږي چې مونږ کوم ځای کې یو او ملګري ځنه راغلي دي نور هم را روان دي دا خو یوازې یو څو کسان راغلي چې تر څو دا پروګرام موږ منظم کړو نو زموږ یو غټ تعداد شمیر افغانان به انشاءالله دلته ګډون کوي د لر او بر افغان ولسونه او نور هم ډلې ډلې را روان دي بس تاسو ټولو ته بلنه درکوو چې راشئ او دغه لاریون کې زموږ سره ګډون وکړئ زدران صاحب کلان پیغام لري او افغانان دا وخت چې موږ د سوې لایف ویني نو ټولو نه خواهش ده چې ډېر موسم ده او په یو زیات تعداد باندې ملګري راشئ نور ملګري خبر کړئ تر څو لاریون دنیا په ټولو نړیوالو ته یو مسؤل دی مسیج ورکړي ملګرو څوک پیغام لري ملګري دغه د ټولو رسېدلي دي ستړي مشي کوي تیاریانې نیسي او انشاءالله پاریس لاریون به دنیا ته وښیي او دغسې مهم ځای کې چې د دنیا د ګوټ ګوټ څخه خلک ورته روان دي دغه اپل ټاور دی چې ډیر مشهور دی او ټول سیلانیان دلته خلک راټول شوي دي او د پی ټی ایم ملګري ذمهوار ملګري ټول راټول دي وظیفې سپاري خپل مسؤلیتونو ته متوجه کیږي او انشاءالله موږ به پښتون ته ژوندون غواړو تر عنوان لاندې او د مشر منظور پښتون په هدایت دنیا ته خپل غږ رسوو او د ارمان لوڼي ارمانونه به پوره کوو او هیڅ دښمن ته به دا اجازه نه ورکوو چې پښتون باندې دغسې بېرحمه لاس اوچت کړي نیکې هیلې سلامونه درنو ملګرو زه خو راغلی یو د تاسو د راتلو په انتظار یو او دغه مظاهره په شاندارو اوبو باندې ولمانځو الله دې وکړي چې تاسو هم راشئ او څومره ملګري چې ټول سره خبر کوي سره د ملګرو راشئ او دغه د ایفل ټاور دغه کومه سوپه چې ده په همدغه ځای کې دغه مظاهره به په همدې ځای کې وي سلامونه سلامونه ملګرو د پیرس لاریون دی او تاسو ټول نه هیله کیږي چې باید په ګډه دا سره راشئ موږ د پل ټاور سره یو او د پل ټاور په خوا کې دا ګوره ملګري په خیر راورسېده اوس سره روان دي او څه په لاره کې دي درې بجې به لاریون شروع کیږي نو ستاسو ټولو د اروپا میشتو افغانانو نه په خاصه توګه د فرانسې افغانانو نه هیله کیږي باید راشي او په دغه لاریون کې شرکت وکړي نو بس دا ستاسو میړانه به تاسو خو پوهیږئ نو چې او بس خامخا راشي په دې لاریون کې شرکت وکړي ترانې شروع دي او صرف ستاسو کمبود دی به تاسو راشي خامخا او دغې جلسو کې باید خامخا سره انقلاب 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 قتل کیږي څنګه آزادی دا مورانیږي څنګه آزادی دا
کی غر کیگی آزادی دا ای ماتی گی آزادی دا اور ان کے لاب لاب کے لاب انقلاب طول باقا چوي نسب کې بدیر نو ملګرو ټول دوستان راځه مشوي تاسو نه هېده کیږي چې به تاسو هم خاراشه په دغه لارې کې شرکت وکړ ټول د فرانسې میشت افغانانو نه هېده کیږي چې تاسو به هم خاراشه شرکت وکړئ ځکه چې دا زموږ استاسو د لوی وطن او د ستر وطن لپاره مبارزه ده دو څو کاله د لوی افغانستان په هیله باندې نو راځئ چې پښتون ژغورنې د غورځنګ نظم کې به ډېره همکاري کوي دغسې لاریون به مونږ کوو چې دنیا ته وښیو چې دا قوم ډېر په ډیسپلینه سوله ییز تاسې به د خپل قوم سره عدم تشدد کوئ دلته به عدم تشدد کوئ دنیاوالو ته د مظلومو خلکو غږ رسوو دغه کوم ملګري چې دا به نظم راولئ خپله به ګډوډي نه جوړوئ تاته به اجازه نه ورکوئ که څوک دغسې چې په لوی لس ګډوډي جوړوي دلته پولیس وغږ ته هغوی سره به خپله مشران سرو ته به موقه نه ورکړي یو خبره بله دغه جاکټ چې چا چولی دي دغه کسان به لایف اکسیجن حاصل کړی دانه ټول به آماده اوسئ څوک د چا جوړ نه کي او سټیج ته به څوک هم نه پرېږدي وروسته به ملګري ټول بیا عکس اخلي چې دغه کوم ملګري خدمت کوي ډېر داسې نه چې جاکټ مو چولی په سټیج ولاړو یا سلفی دی نو ملګرو راشئ ملګرو راشئ لاری شروع ده او ستاسو کمی ده په کې باید راشئ او دا وګورئ پلټاور سره مخامخ ځای دی راځئ چې شراکت پکې وکړو خو دلته د پی ټی ایم مسله ده او د کوزو محکومو خلکو سره د هغوی د ملاتړ مسله ده نو کوشش وکړئ چې تور او سپین بیرغ چې دی زه تاسو ته نه پرېږدم کې وضاحت درکوم تور بیرغ چې دی د دوی لنګ دی او سپین بیرغ چې دی دا د دوی پنجاب پوځ او د هغو جنرالانو پوځیانو کفن دی موږ دا پسې راوړي دي خپله چې دغه تور او سپین بیرغ ګوري دا د دوی دپاره مرګ دی نو که نورو بیرغونو نه ډډه وکړو په ډېر احترام په ډېره مینه نو دا به ستاسو سره زموږ سره به ستاسو ډېره همکاري وي مننه نو لاریون به وروسته کېږي دا خو ملګري دي یو ذمهوار خلک دي چې موږ تاسو به مشورې وکړو او نظم به دومره محکم ساتئ چې دنیا ته دا ثابته کړي چې پښتون قوم نه دهشتګر دی نه وحشتګر دی نه دومره بې نظمه دی موږ نن د لوی افغانستان دلته نمایندګان یو سفیران یو نن به د لوی افغانستان څیره خلکو ته کوو خدای نه خواسته که زموږ دلته ګډوډي وه بې نظمي وه معنا دا چې موږ خپله ګډوډ خلک یو او که موږ دغلته نظم ساتلی وو ډیسپلین مو ساتلی وو د مشر او کشر قدر مو کړی وو نو دنیا ته به ثابته کړو چې پی ټی ایم یو داسې تنظیم دی داسې قومي تحریک دی داسې یو قومي منظم لښکر دی چې هیڅ پنجابۍ بدماش پوځ دا نشي ماتولی او دنیا به هم پوه شي چې دا خلک د امن خلک دي دا خلک امن غواړي دا خلک سوله غواړي او دا خلک د ظلم خلاف راوتلي دغه اواز که غواړئ چې دنیا ته ورسوئ نن ورځ زموږ سره په نظم کې ډېر زیات کومک وکئ او خپل ملګري ډېر منظم وساتئ او هر څوک به کوشش کوي چې دغه غونډه ګډوډه کړي ځکه خلک ډېره روان دي اوس چې موږ څوک په ژوندۍ بڼه ګوري هغوی ته درخواست دی پریس خوا او شا کې چې راشي او دلته د دې مظلومو خلکو غږ یې موږ سره بدرګه کړي هر څوک چې کوشش کوي تاسو به جنگ نه کوئ تاسو به دعوې نه کوئ تاسو به کوشش کوئ چې نظم وساتئ په دې باره کې مننه
او دلتا جن عناصر خصوصا پنجابیان او عیسائی غلامان چې دلتا دی هغه به تاسو غواړي چې احساساتي کې یو نری به کوي یو بیزای تاسو نه بغه کوي تاسو به هغوی سره لنجې نه کوئ تاسو د جنګو لپاره نه راغلي تاسو په دنیا ته وایئ چې موږ سره هلته ظلم کېږي دلته دغه دې راغلي دي ظلم کېږي تاسو به د خپل مظلومیت اظهار کوئ دلته دا د مشر منظور فیصله ده دا د پی ټی ایم تګلاره ده او دا زموږ تګلاره هم ده دلته ګوري موږ ته انسانیت وکړو سپېڅلې بغاوت آزادی آزادی د انسانیت چې باید وکړو سپېڅلې بغاوت ملالې مې ګوريږي څنګه آزادي ده دا سنگ آزادی دا سوانانو قتل کی گی دا سنگ آزادی دا رئی ماری گی دا سنگ آزادی دا انقلاب انقلاب ملګرو راشه ملګرو ټول پیرس د فرانسې میش افغانانو هیله کوي چې تاسو راشئ او په دغه لارون کې شرکتو کې درې بجې به شروع کېږي دوستانو باید درې بجو پورې ځان راورسوئ یوه ګینټه وخت لرئ دغې پل ته نهمه میټرو او شپږمه میټرو راځي او د پل ټاور په لویه ستره میدانه کې مخامخ موږ ولاړو د غرفې سره خوا کې دوه غرفو په منځ کې نو تاسو نه هیله کېږي چې باید راشئ د پښتون ژغورنې د غورځن سره خپل آواز بدرګه کوي خپل غږ چکوي دا د افغانیت او د پښتونولۍ ایماني وجداني دنده ده راشئ چې دغه دنده راځئ چې سر ته ورځو پوره یې کړو تاسو نه یوه نړۍ یو جهان مننه بوي چې د خپل قوم سره م غږ بدرګه کړو د خپل قوم آواز هم چکو ملګرو پیرس سره مخامخ د پل ټاور سره شپږمه میټرو او نهمه میټرو راځي د پښتون ژغورنې د غورځنګ لاروین دی او درې بجې به شروع کېږي شپږ بجې به ختمېږي او تاسو ټول نه هیله کېږي چې باید راشئ او شراکت پکې وکړئ خپله افغانیت خپله پښتونولي په ثابته کوي یو غږ نیم ورکړئ که نه یو چغه نیمه کوئ پکې هسې که نه یو چغه نیمه به جوړ قتل کیگی دا سنگ آزادی دا موغانگی دا سنگ آزادی دا کی غر کیگی دا سنگ آزادی دا افغانۍ دنده ثابته کوي معلومه کړي بلکې پنجاب فق ته دا وکړي چې دا مونږ نه تر اباسي نه مونږ یو پلار نکو د یو وطن بچي د انسانیت باید وکړو سپېڅلې بغاوت ولا نه پیګم چې ولې نشي دا شیطان شرکی ګور
خیر کا بند کې سیم لګوستا غشي او دا چار په ختم شي.